طالبان هڅه کوي له امریکا او نورو هیوادونو سره اړیکې ټینګې کړي. قدرمن لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. د طالبان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په یوه مرکه کې ویلي دي چې د دې ډلې حکومت په اصولو کې د نجونو او ښځو زده کړې او کار ته ژمن دی او پر نړۍ یې په افغانستان کې له میلیونو اړمنو کسانو سره د مرستې غږ کړی دی. د طالبان د بهرنیو چارو وزارت چهارسنبلې وزیر امیر خان متکي له اسوشیتډ پریس خبري اژانس سره په یوه مرکه کې ویلي دي چې د طالبان حکومت غواړي له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې ولري او له امریکا متحده ایالاتو سره کومه ستونزه نه لري. هغه له واشنګټن او نورو هیوادونو وغوښتل چې د افغانستان شاوخوا 10 میلیارده کنګل شوي ډالر دې آزاد کړي. متکي د یکشنبې په ورځ په یوه مرکه کې ویلي دي د افغانستان تحریمول به کومه ګټه ونه لري. د افغانستان بې ثباته کول او یا په دغه هیواد کې یو کمزوری حکومت به د هیچا په ګټه نه وي. متکي د طالبان لخوا د نجونو پر زده کړو او د ښځو پر کار لګول شویو بندیزونو په اړه د نړیوالو اندېښنې پر ځای وبللې. د افغانستان په ډېرو سیمو کې د نجونو ته له 1 ټولګي څخه تر 12 ټولګي پورې ښوونځي ته د تګ اجازه نه ده ورکړل شوې. همدارنګه د دولتي ادارو ډیرو کارمندانو ته په کور کې د پاتې کېدو ویل شوي دي. د طالبانو چارواکو ویلي دي چې په ښوونځیو او ادارو کې د جنسیتي جلاوالي په موخه تدابیرو لپاره وخت ته اړتیا لري. طالبان د خپلې تیرې واکمنۍ پر مهال یعنې له 1996 تر 2001 میلادي کال د زده کړې او تحصیل څخه د نجونو پر محرومولو سره او همدارنګه د تفریحي پروګرامونو په منع کولو او د خلکو په عامه محضر او سټیډیومونو کې په اعدامولو سره نړیوال په شوق کې اچولي ول. خو متکي ویلي دي چې طالبان د هغه وخت په پرتله تغیر کړی دی. موږ په اداري او سیاست له ملت او نړۍ سره د تعامل په برخه کې پرمختګ کړی دی. د هرې ورځې په تیریدو سره موږ لا زیات تجربې او پرمختګ ترلاسه کوو. متکي زیاته کړه چې اوس د طالبانو تر حاکمیت لاندې د افغانستان له 14 ولایتونو څخه په 10 کې یې نجونې تر 12 ټولګي پورې ښوونځیو ته ځي. خصوصي ښوونځي او پوهنتونونه بې له کوم ممانعت څخه فعال دي او د روغتیا په سکتور کې ټولې ښځې خپلو کارونو ته بیرته ستنې شوي دي. هغه ټینګار وکړ دا د دې ښکارندویي کوي چې موږ په اصولو کې د ښځو مشارکت ته ژمن یو. متکي ادعا وکړه چې طالبانو خپل مخالفت هدف نه دی ګرځولی بلکې عمومي غفه یې کړې او د ځینو خو حتی ساتنه هم کوي. د هغه په خبره د پخواني حکومت مشران بې له کوم ګواښ څخه په کابل کې ژوند کوي که څه هم ډېر یې له هیواده وتلي دي. قدرمن لیدونکو زموږ خبر تر همدې ځای و. د لا زیات معلومات لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.